سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا سرور کوم پا ختم نبوت ران خبر شاہ یا سرور کوم پا ختم نبوت ران خبر شاہ او زمازن کی جذب دلگا دکور را بہر شاہ یہ زمازن کی جذب دلگا دکور را بہر شاہ یہ زمازن کی جذب دلگا دکور را بہر شاہ یا تورا دی تیرا لاس دی ازاد غمیدان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یہ زمازڑا وہی جوشا او دخولے پشان خٹ کی گی یہ زمازڑا وہی جوشا دخولے پشان خٹ کی گی زخو پری ورگڑ یما خو باطل رانا پٹیگی یا زخو پری ورگڑ یما خو باطل رانا پٹیگی یا زخو پری ورگڑ یما خو باطل رانا پٹیگی ونو ولی پشاکی کی امداستا دغا ایمان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا گستاخ خاصیت چی دی للکور چی رہا کڑا یا گستاخ خاصیت چی دی گورن رہا کڑا یا اے ظالم دیخو گستاخی دا مصطفیٰ کڑا یا اے ظالم دیخو گستاخی دا مصطفیٰ کڑا یا اے ظالم دیخو گستاخی دا مصطفیٰ کڑا یا دی پزے چتا دخ پی نرا کا گورمان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا اے دا یہودیانو قادیانانو سرناسی یا اے دا یہودیانو قادیانانو سرناسی
داسې د مشرکو عیسایانو سره ناسي یا داسې د مشرکو عیسایانو سره ناسي یا داسې د مشرکو عیسایانو سره ناسي یا اے ظالما سوچ نہ کر چی دی کی دی نقصان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے یا مرزا غلام محمد او مخالف د قادیانی یما یا مرزا غلام احمد او مخالف د قادیانی یما یا نواور قادیانی ازا عاشق د پاک نبی یما یا واور قادیانیا عاشق د پاک نبی یما یا واور قادیانی ازا عاشق د پاک نبی یما ونوتی پټټه کی چتی ساد دا بیان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے سر می پناموس رسالت بند قربان دے یا نمی دے پکار داس حکمات یا نمی دے پکار داس حکمات یا نکلی حمل د نبی پلوی ذاتا کڑی حمل ددا نبی پلوی ذاتا یا گستاخ استا پو جانن خپ جانان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے یا رشوت اخلی پمینا او پلوٹ باندی دی امڑا دی یا رشوت اخلی پمینا او پلوٹ باندی دی امڑا دی یا ہسی نیخ نیخ کی گی یا ہسی وائی خادی یا ہسی نیخ نیخ کی گی ہسی وائی خادی یا ہسی نیخ نیخ کی گی ہسی وائی خادی ونو ما پردو کی گدا خو ہسیو کمران دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے کلا با شہید شما دا زمار مان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے سر میں پناموس رسالت بند قربان دے یا اے عدنان احمد پا ناموس رسالات یا اے عدنان احمد پناموس رسالات یا سرور کو منگ ٹولا
ختم نبوت یا سرور کو من ټولا په ختم نبوت یا سرور کو من ټولا په ختم نبوت یا هر یو قدیانی تمی د جنگ د اعلان دے سر می پناموس رسالت باندې قربان دے سر می پناموس رسالت باندې قربان دے کلا با شهید شما دا زمار مان دے سر می پناموس رسالت باندې قربان دے سر می پناموس رسالت باندې قربان دے